سلامونه مو هرکلی کوم دوستانو، وخت مو په خیر، ستړي مه شئ. د هر څه د مخه باید د چینل سبسکرایب کړئ او ورسره په خوا کې د بیل نشان ووهئ تر څو زموږ نوي راتلونکي معلومات په اسانۍ ترلاسه کړئ. څنګه خلک ځان خواته جذب کړو یا څنګه د خلکو پام ځان خواته راواړو. په دې ویډیو کې د خلکو د جذب هغه لارې چارې درته وړاندې کوو. که د یوازیتوب احساس کوئ، که مو ملګری له لاسه ورکړی وي، که ښه ملګری نشئ موندلی، دا ویډیو درسره مرسته کولی شي. د وګړو د جذب لومړی راز دا دی چې کرکه له زړه وباسئ. د هر چا په وړاندې د مینې او مهربانۍ احساس در خپل کړئ. که له وګړو سره مینه وښایاست، هغوی به هم همدا کار وکړي. مهم ټکی دا دی چې نور څنګه پوه شي چې ستاسې خوښیږي. د دې کار لپاره باید په مسکا له خلکو سره مخ شئ. له خندا ډکه خوله به وګړي ستاسې خواته جذب کړي. مهربان او مینه ناک اوسېدل ستاسې ملاتړ زیاتوي. په څېره د مسکا درلودل معنا دا ده چې تاسې په نفس باور لرئ، زړه مو له کرکې پاک دی، مینه ناک یاست او زیاته انرژي لرئ. تر دې علاوه خپله خپه څېره، وچې شونډې، ګیلې او شکایتونه هیر کړئ. مسکا وکړئ چې ژوند ښکلی شي. هغه کسان چې د نورو تقلید کوي، ځان بې ځایه لوړ ګڼي او کاذب غرور لري، څوک یې خواته نه ورځي. که وکولی شي چې څنګه یاست هغسې چلند وکړئ، همغسې خبرې او عمل ترسره کړئ. خلک به وایي چې د دې سړي د زړه او خولې خبرې یوه ده او دا هغه څه دي چې په نورو وګړو تاثیر لري او ستاسې خواته یې جذب کوي. تمثیل او رول لوبول خوشې کړئ. منافقت او دومخي به مو یوازیتوب ته بوځي او له زیاتو روحي او نورو ستونزو سره به مخ شئ. چې څنګه یاست هغسې اوسیږئ او دا د لویو وګړو نښه ده. له ځان نه هسې حسن غمکش مه جوړوئ. که مو په کوم مجلس کې برخه اخلئ، هڅه وکړئ چې خلک خوښ وساتئ. هغه کسان چې نور وګړي خندولی او خوشحاله کولی شي، په اسانۍ سره نور وګړي جذبوي. د بریټانیا څېړونکي معلومه کړه چې که له نورو کسانو سره په خوشحالۍ او خندا مخ شو، بیخي زیات احتمال شته ده چې د ځان خواته یې جذب کړو. څېړنې ښایي ښځې او نارینه چې کله غواړي د ځان لپاره د ژوند شریک پیدا کړي، د خلکو په خبرو پسې مه ګرځئ.